اجرت را وخت یو ال ته مټر کړي نو هغه کې مونږ کوشش لګې کړي او هغه مونږ ته دا پته ولګې چې هغه د ملیشیا ویزا لګېدلې وه او روان دي د ملک ته راځي. نو تقریبا په 10 غنټې کې دننه هغه ټکټ هم ارینج کړی دی او په تقریبا 10 بجې د شپې دا کاروای کړی وه او تقریبا 7:03 د ملک نه ووتی دی او مونږ هغه ټریول هیسټري ان شاء الله مونږ ته روانه ده هغه مونږ ته شیر کوو او نور کسان چې کوم دي هغه پسې چپې لګیا دي هغه چې کوم فیسیلیټیټرز وو هغه درې کسان مونږ ارسټ کړي دي او ان شاء الله نور کسان لګیا وو ډزر به ان شاء الله دا گرفتار شي چې کوم ده نور که ملک نه بهر ته لاړم شي نو په انټرپول په ذریعه سره به مونږ ان شاء الله دی حکومت مونږ نه عمران خان نه انصاف واړو نه مبلار مو وځي ترونه مبلار مو وځي نه او زه پولیس راوته نه بغلې نه ایر چابر اترولې دي چې بغلې حفاظت کې چې بغلې ته زه اونو